د پاچهانو وطن ته راغلی یم. ستر ملي لارښود میرویس خان نیکه بریکم لري که نه لري که په پښو دره یا بریک لري په څومره ښکلا په څومره شوق دا جوړ شوی دی په څومره دقت یوه ستنه هم کښته پورته نه ده واله سوی دا لوی سړک ځي د ارغستان ولسوالۍ ته زموږ سره یې معلومه پرېږده بابا تای میدان و تای میدان فردا شب ساعت